ریکارڈنگ مخکم کتلی اوسم زم چې آئندہ ته دونګه کومه نسل ټول اوساتی اغه بڑوا چې کوم په لاهور کې ناشته تاسو ټول خپه جنې او دا دغه مایکونو والا نه جامع وستی په سوشل میډیا باندې اغه بڑوا تا وای مګنا خطا تو کتون کیم خپویږي او چې سوکی ګوري اغم خپویږي اغه ته صرف دا وای مچ تا چرته د یو انسان ژوند بچ کړي دي الحمدلله زموږ چې سمره سوشل ورکر خاص کر سوشل اکټیویست سمره چي دي سمره خدمات چي دي زه مچ ما سره الفاظ نو کما خورا کی چې غربتی نو اغه خور نه چې کم دی بیا سوک خودکشی کوي سوک ایس کی سوک پودرس کی د دې شاده چې کم دی غربتی نو کم ځای کې چې چا سره یو انسان یا غا پنځه وخت جماعت کی مونږ کوي د الله حکم دی الله وی خپل حق په درته ما په خود بنده حق پر تما بن کوم الرحمن الرحیم سلامونه احترامات نومنه قدرمند او کتون کو ز جاوید افریدی ما د اواز ټی وی په شیشه باندې وزل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر شوم قدرمند او کتون کو قسم په خوده چډیر زیات مزل خوشاله دی یار دا چینی پسیمه کې ولاړې ما د پسکرین مخامخ حسین صاحب الحمدلله ډیر خدمات دي او قسم په خوده چینی دی زو ما چې ما سره سره الفاظ نشته چې په کوم الفاظ باندې ز دې واستایم قدرمند دا هر چاته پته دا چې د یو انسان زندگی بچ کول دا داسې دی لکه د تمام عالم انسانیت زندگی بچ کول دی دغه چاچا ورته وایو بلکې زمون اوسم ځوان دی دا دغه سیډ کې اول تاسو دغه ویډیو ګورئ تاسو به اوم نه منئ چې دا یو دی خو دا چې کوم د کې دی شي او دا سوي شو دغه مایکونه والا پسې ډیر زیات خلک خبرې کوي کنه وي خپل فالوور د پاره سس نه کوي دا ګروپ یې وال میکونه او پلان کې اغه بڑوا چې کوم په لاهور کې ناشته تاسو ټول خپه جنې او دغه مایکونو والا نه جامع وستی په سوشل میډیا باندې اغه بڑوا ته وای مګنا تاسو کتون کې مخپويږي او چې سوکی ګوري اغه مخپويږي اغه ته صرف دا وای مچ تا چرته د یو انسان ژوند بچ کړي دي الحمدلله زموږ چې سمره سوشل ورکر خاص کر سوشل اکټیویست سمره چي دي سمره خدمات چي دي زه مچ ما سره الفاظ نشته دي کوم چې د غارو په ول میکونو والا پس خبري کوي چې میکونو والا اغه سیاده غه سي قدرمندو کتونکو پروګرامو مسوا کیږي خو په دغه سایډ کې اول تاسو دغه ویډیو ګورئ دا اون دغه چاچا دی بلکې کاکا دی بلکې زمونږ مشر دی زمونږ د زړه سر دی دغه ویډیو تاسو ګورئ چرته زما به در سره سو خبري کوم چې جمعات مولیان عوام د زینور ناظمان کوس درن دغه نشته بس د خپل غیری دی ګودا پودلی خزی السلام علیکم نه کوم خدمت نشته تپوز نشته بالکل نشته زم د دې زرنه پرې کول دي د لګان د وسان دی بس قدرمند کتون کو دغه ویډیو تاسو کتل په دغه پروگرام کې موږ سره حسین صاحب مکمل هغه کوپریشن کړی الحمدلله ډیر زیات خدمات دي ما د پروگرام په شروعات کې مویل دا چینی والا خلکو تم زوایم چې د حسین صاحب سره لکشا په شو درګې ان شاء الله چې سمره مسالې وي زمونږ د چینی په سیمه باندې کچر ته داسې مطلب نشیان الحمدلله دا چا چا وستیک شول والله په بل چې ما ډیر پروګرامونه کړی دي خو که زه تاسو ته قسم په الله باندې خورم چې په دغه پروګرام کې زما زړه دومره خوشاله دی چې زما د زړه نه یو الله خبر دی ځکه چې زما په یو معمولی ویډیو باندې الحمدلله مونږ یو ویډیو او دغه پیج نه شیر کولو او دا چاچا زندگی بدلی دلو بس یو مسلمان را پاسې دی یو کس را پاسې دی دغه ویډیو یو کتل چې دا خو زما د چینی دي سمي کسته الحمدلله خ دا غت کوم د علاج مکمل تور باندې وشولو دغه چاچا به تاسو سره خبرې کوي تاسو خخ کلک درانه خلک ایتا استاد زم چې عزت کم ډیر زیات نه زیات دلنه او دزړه د کومینه ځکه چې زه یو ډیر ګنده معاشره او ماحول ته ورزیدلم ستاسو دعا او ستاسو برکات او ستاسو چې کوم دې تاونو را سره او دا غیرت پختو چې کوم دې دمر را واچوله چې زه دا علاج مې وکړو او ډیر نشان به ګرځو سم پټې رانو پراته وي او ستاسو دعا سره په دې باندې زه دا وایم چې ټول لونه سمره مینوال دا ګوري او غې دین دا وکړي چې نه دا علاج یو سنت طریقه او سنت عمل هم دی خو نه ستاسو په وینا باندې ان شاء الله الله دې اجر درکړي او ټول مینوالو ته دا وایم چې غې دین دا غسیو کی ما ډیر نشه ته ماشی کړی او میکړی او باقی می چې کوم دې ډړ صبر او د دې دا ریکارډینګ به تاسو مخکیم کتلې اوسم زم چې آئنده ته دونګه کومه نسل ټول اوساتی الله غنه می وچای تاسو لا ډړ صبر او طاقت او توفیق او وستر کی
زه خو دا ویم چې ستاسو ډیره ډیره مننه وه او ډیر دغسې حسین صاحب شو مونږ سره ډیره منډه والا تاسو جاوید صاحب پکې ډیره منډه والا انشاء الله الله بیا اجر درکوي زه خو یو غریب سړی یم که د چا سره مرسته کېده بېروزګاري ده تنګ یو د بېروزګارۍ نه نن سبا او دا چې دا به هم الله حل کړي نورې مسلې چې کومې دي وړې وړې دا غټې مسلې وي انشاءالله غل شوي نورې به هم انشاءالله د مینهوال نه تمه توقع لرو چې انشاءالله دا به زمونږ سره کوي تاون مداره ته ووایه چې څومره وخت تاسو نشه کې تېر کړی و هغه جون کې جی تقریبا پنځلس شپاړس اوولس کال تقریبا سترہ سال مونږ نشې وکړي جی ملک صاحب ډی اے جی د وفات نه پس تاسو کتلې شپاړس اوولس کاله چې انسان په یو فیلډ کې تیر کړي بیا خاص کر هغه نشه چې کوم ماته په خوله باندې بالکل د ده په مخ کې دا غشتې نه شمه آیس افیم پاوډر چې بالکل انسانیت ختموي او الحمدلله ثم الحمدلله اوس چې په کوم هغه انداز کې ولاړ دی وختي ماته حسین صاحب ویلو یا چینی اډه کې ولاړو وایي داسې ملاقاتونه ورسره خلکو کول لکه چې د دوبۍ نه راغلی مسافر یار دا یو نوې ژوند ته میلاو شو والله په بالله چې زه دوه سوه پروګرامونه نور کوم کنه خو د ده پرنګې د ده د نن ورځ پرنګې پروګرام زه بالکل ما سره چې کوم د الفاظ نشته دی چې د څومره خوشحاله یم چاچا دا راته ووایه چې د هغه ژوند او دې ژوند په منځ کې څومره فرق دی حقیقت په وې او بلکې قسم یا چې د پښتنو خبره غاړه به دې بندې هغه ژوند څنګه وو څنګه دی رښتیا دنیا خلک دی سبحان الله ستاسو خبره په ګل او په ګل بدله مننه دا هغه وخت دی وخت ډیر فرق دی لکه د ځمکې او اسمان ځکه چې هغه د ژوند ډیرنو ګنده او ماحول خوړلې نه خوړلې ډیر بوره حالات کې او دا اوس وخت دین سبا الحمدلله بیا هم د الله فضل او کرم او بس الله پاک وو خو تاسو یاران دوستانو مشرانو کشرانو دعا وا بل ما ماجی تاسو بګی غټ کردارو نو ان شاء الله الله مو کامیاب لره زه دې طرف ترا وړی دم ان شاء الله کدا تاسو را سره نه ملو شه کریوال جاوید نو حسین صاحب را سره نه ملو شه نو جاوید صاحب بس دا به مونږ تډیره مشکله وا اوس هم زه ټولو مینوال ته يم چې نه تاسو آیا سنت طریقہ علاج کول بیا بار بار ورته چې علاج او د ځان صحت د دې بونګ نه تپوس لګي چې را تعالی ما زندگی رکړ څنګه تیر کړ په دې لای به خو دا چې کوم د خپل ځان صحت او ورس دی پیژن او بیا دې ان شاء الله خپل علاج کی دا سنت طریقہ او تاسو له الله دې ډیر ډیر اجر درکې او موږ سره بس سم چې تاونه مرسته پکار ده د حکومت نه خو زموږ ډیر سر تندې وو دا غسی نور محکمونه ډیر درتونه دا زایت آباد موږ سره زمکه کې جوړ دینو کری نه راکړي بیروزګاری وا مسالې مشکلات د ډېر مشکلات سره سره او بس الله دې مشکل لاشتان کې مشکل کو شای الهي دې نو تاسو ان شاء الله زمونږ دا ټول مینوال به دا ویډیو ګوري ان شاء الله او کتون به نو زم چې بس 57 د وسه کېږي یو بل سره خدمت کول پکاره انسان خو هغه انسان دې چې بل انسان پکاره شي انسانیت هغه دې چې د بل پکاره راشي بالکل حقوق الله حقوق له بات کې براشو ډېر مننه ډېر مننه مو خو اچانک تلو خو بیا چې کله مونږ ته پته ولګي چې دا زما د خورې دی زما د چینی دی زما د خلیل مومند دی زما هغه ټیم چې کومه ویډیو چلیږي په دې سیټ کې تاسو بیا وګورئ زما دی ویني جوش وکړو جوش زکو کو چې دلته د خورې اچینی چې کم پی ډی اے کم ازمکا کم حیات آباد کم سیستم دی هغه ټول ما سټڈی کوو نو کومه خوره کې چې غربت دي نو هغه خورې نه چې کم دی بیا څوک خودکشي کوي څوک آیس کی څوک پوډر کی د دې شاده چې کم دی غربت دي نو کم ځای کې چې چا سره یو انسان یا هغه پنځه وخت جماعت کې مونږ کوي د الله حکم دی الله وایي خپل حق په درته معاف کوم خو د بنده حق پر درته معاف نه کوم الله وایي زه نه وایم دا چې کوم دی زمونږ مشر دی د باندې موږ د جرګو پیسې لیږو د دیارلس ورلس پنځلس شپاړس کاله په هغه کې تیر کړو په تکلیف کې اوس الحمدلله ثم الحمدلله دی ټیک دی د سره تاسو اخلاقي رویه اختیار کوي د سره تاسو مینه وکړي د سره تاسو محبت وکړي د سره تاسو زړه ولا ورکړي نو دا چې کوم دی د ماشوم دا ګوره د واړو کې ماشوم دی چې دی د نوړو کې بلم شتا نو آیا چې دا مشر په کور کې د دب کول چر دیواله کور به ټولټی کی نام دې صدا مشمه احمد ابراهیم صدا لګرا ولا احمد سنگ ای لار دې مخ کې سنگ او سنگ دې سم مخصوص یار خوشاله خا مخ کې به تاسو مطلب جون سنگ تیر دل پلار خو نو په نشد به تاسو ځکه چې کوم حالات کې ونه دا غینه نخو کاچا چا تر سم خو پکې دی یار نور وړو تم چې کته تاسو بخه پکې دی نه چیرې دی ته پلاران ګور اختر پکې راغو دا پکې چې کوم دا 14 اگست خوشحالي راغو دا پکې د سکول چې کوم دا فنکشن دی پلاران په پیسې ورکی تاسو ستا به جون خراب وته زړه به خپه کېدو نه خو څنګه یې مړه چې رښتیا خبرې چې پلار د لګولو ګور ورغاړي وځه مړه لا څنګه ورته مړه کوي
قدرمند کتن کو اللہ تعالیٰ دے دس خوشحالی ہر کلی کرا ولی او د انسانیت خدمت کوي مړه بس پلی در پیوال میکونه بنخ پل کار کوي یو پیجونه بنخ پل کار کوي یو چې څوک سکی خو قسم په خوده چې د انسانیت خدمت علی وای ما دغه چا په حق له خبرې وکړه مخ یې څنګه وو په حق لا ته هم کنه چې دا ما سره دیوال په دیوال وسیږي حالان کې دا ما خپلم دی خپل دی خپل میم دی خود چې نو د ډیر کور بورا حالاتو زګه چې دا سمې مزیدار مزیدار خسته خسته لونه ای زامن ای او دې چې کم دې ز د خپل ځان چې کم دې تمره یارو نه چې بانګ یو ویلو غوتم ځان له وتم نو دې مال مخه لراغو نو دا پتره ماتره ودا بلا بتری پزان د غکړیو نو ما وی جار دا سب بلا را روانه سب بلا را نو دې ما ته وی جلا لاس تړې مشه نو ما او پی جاندو چې دا بلان کې دې دا خو دې سره را او ما ته اسه پاتې نو ډیر حکارو شو خدای تعالی دې اجر درکې او خدای دلم ورکی او دا غزي کوشش نورم که خیر وکړي ان شاء الله چې دا پوره مدران دې مصیبت نه منی شي او تاسو په دغه باندې خدای پاک به دې منی کوي خدای به دغه ورکه او د سلام دنیا خلک دې ګوري هغه خلکو طریقې خاص کر په دغه چینه کې چې کوم خلک پراته دي یا نور دنیا بهر چې د 1057 بار کې مطلب دې بیا الله دې نکي چې یار چې ور سره کوي نو ډیر حکار به کیږي په زکات خیرات صدقات کیږي بالکل ټیکي مستحق زکات نه زمکشتانه خشتانه بچتا نو خود پکیږي.